بزادی دغر لری می نوال کلر دی کبر دی بڑی علی پہر ڈگر گورے زلمی دا پی خور جوشو جذباتی نشتا نسا میدان باندے خائی دنیا تا کمان طول دی خغالی او طول ننگیالی زلمی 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 دا پی خور یو زلمی دا پی خورا زلمی دا پی خور یو زلمی دا پی خورا خواہش بلچ کے ملو بوش والا دیر اپن دورا نو بوا اے ملگر خود اپنے رکھو تو ماں خالے تو دری شاہ نے ملی دلی دیتا پیر بیٹے کو والا فراغل یہ زمانا پارا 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 سو بینر سے اور تو سو جونس تا درخواس کم جے دورا جو مدہ مارا فد سرد اخلاسا بڑکی ہوا ہے چی دوتا ہوں سے نفسی دیر بل ساسو دا اورگنائزر سپا دیما نے دیر زیاد مشکوری ما کر چی نماز رابی تو بڑا چی مون سیاسی زوز نرہ وارو دا غی مین وجہ دادا چکلم سیاسی خلق راشی نشنش نباغون ہم دوخی دا دے پاکستان زنا تصوی زرلین جور گی چی دا بوک و آغا بوک و اتوکا لپس بداو شو بیایی سم میں دل دیلانو نو گی چی راشی اندیلا پیسو کسی علم نرزی ویسر اگا پیسی را گئی قدر گو دے خوری نن چی مورا غون دا خپل پاکستان دا ہوتی دلتا مونگ دا زادی میلا ہو دا دلتا مونگ ہر سیس کے ہولی شو پس او دیارب جن وقت درکڑے قسم بخورے کہ چاہتا خبر ہو مگیا دکیرہ گورنمنٹ خلاف دکا باچا ہر دے دلتا جمہوریت تیزا کم دا دینا مخی خپل وزیر اعظم دا فرسین را کس کرے دے عوام را کس کرے مونگ را کس کرے دا دے خپل خوری پر دیر زیاد قدر کرو دے پر دیر عزت کرو سور چی سازشون دے خلاف روان دی دا غی خلاف مردی گو زوم یو بیر بیا ساز د ټول د زړه نه شکریا دا کومه الله م خا د باز ساتي او تیر ولا کتلې د محبت کې بیا د زما زړه ته ډېر ډېر مننه پر در خان نو ور اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مون با دا د میړ نو لو با جوش لري جذبا لري دا د پښت نو لو با د ټول پاسون سلمي احمد او جنون سلمي روخان سبون سلمي دننو پرون سلمي جوشو جذباتی نشتا نسا میدان باندے خائی دنیا تا